درې شعر وایم او بیا یې وړوکی نظم ویم چې وږمې ختمیږي چې لونګ ختمیږي، وږمې ختمیږي چې لونګ ختمیږي، ستا نه بغیر په ژوند کې رنګ ختمیږي. د تورابان او د ملګرو یې نور، د تورابان او د ملګرو یې نور، د خاپیرو په خار قلنګ ختمیږي. د تورابان او د ملګرو یې نور، د خاپیرو په خار قلنګ ختمیږي. او تاسو د ژوند په دې سوال غور کړئ چې نفرتونه به څنګه ختمیږي؟ تاسو د ژوند په دې سوال غور کړئ چې نفرتونه به څنګه ختمیږي؟ یو که خان خپل خاني پرېښودله، بلکې ملا غلی شو جنګ ختمیږي. یو که خان خپل خاني پرېښودله، بلکې ملا غلی شو جنګ ختمیږي. پوه شه چې دا خلک معراج ته رسي، د چا د زړونو نه چې زنګ ختمیږي. او د ښار کارونه د پرېږده تله، راځه په کلي کې د بنګ ختمیږي. مننه. وړوکی نظم دی، 2 منټه پې لګي. دغه زما د راتلونکي کتاب جنګ، ژوند او جانان یو پرومو ده، تاسو سره شریکومه چې جنګ باید وشي. جنګ په مینه ښه دی، جنګ په نفرت مه کوئ. جنګ باید وشي، جنګ په مینه ښه دی، جنګ په ټوپک مه کوئ، جنګ په هنر کیږي. جنګ په نفرت مه کوئ، جنګ په نظر کیږي. جنګ څه بدرنګه بوټې، جنګ څه بې ننګه ټکې. جنګ په خیبر مه کوئ، جنګ په ګودر ښه دی. جنګ په خیبر مه کوئ، جنګ په ګودر ښه دی. او جنګ په پردو مه کوئ، جنګ په پښتو مه کوئ، جنګ په سړو مه کوئ، جنګ په مودو مه کوئ، جنګ په روزګار مه کوئ، جنګ په تلوار مه کوئ. جنګ په کتاب پکار دی، جنګ په کتاب پکار دی. جنګ په نصاب پکار دی، جنګ په جناب پکار دی. او جنګ په حساب پکار دی. جنګ باید وشي، جنګ په مینه ښه دی. ژوند باید وشي، ژوند په مینه ښه دی. ژوند په نفرت مه کوئ، ژوند د حیا نوم دی. ژوند په نشو مه کوئ، ژوند د ښکلا نوم دی. ژوند د خوبونو کور دی، ژوند د رنګونو کور دی. ژوند په ژړا مه کوئ، ژوند د خندا نوم دی. ژوند په قیسو مه کوئ، ژوند په قیسو مه کوئ. ژوند په پیسو مه کوئ، ژوند په سجدو مه کوئ. او ژوند په وادو مه کوئ، ژوند په تلوار مه کوئ. ژوند بې له یار مه کوئ. ژوند په روزګار پکار دی، ژوند په قرار پکار دی. ژوند په کتاب پکار دی، او ژوند په حساب پکار دی. ژوند باید وشي، ژوند په مینه ښه دی. جنګ جانان باید جانان هم وي، باید جانان هم وي. جانان په مینه ښه دی، جانان له ځانه خوږ دی. جانان بدرنګه نه کوي، جانان له مینه ورکوي. جانان بې ننګه نه کوي، جانان له وینه ورکوي. جانان له سترګې سرې کړی، جانان سرور د نشي. جانان غرور د نشي، جانان ښکلا ته وایي. جانان ادا ته وایي، جانان رضا ته وایي. جانان وفا ته وایي، جانان د احساس د مینې. جانان اواز د مینې، جانان هوښیار پکار دی. جانان فنکار پکار دی. جانان په لار پکار دی، او جانان د کار پکار دی. باید جانان هم وي، جانان د ځانه خوږ دی. ډېره زیاته مننه.